دا بوټي ما کرلی دي که د غذا برابر وي دا بوټي ولړ وي او ځای ځان ته برابر کړي بیا پکې دا بوټي به وکړو خیر دی بیا وچېږي نه دا مخامخ دا لږې اوبه دي دا ځای ځان ته سم کړي خارق که راکنه یي نو دا پورې کور دی خپلوان دي هغې نه بیلچه یې دغه بیا راوالی درس نه وروسته نو ځان ته دغه ځای برابر کړي بیا پکې درته څه خواړه کور سفر به جوړ کړو بیا په دمه ونې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم من د قرآن کریم د فهم او د زدکړې دپاره څه اصول او مبادي بیانولو د هغه نه موږ اول تعریف د قرآن کریم بیان کړ چې قرآن کریم هغه کتاب دی چې الله واسطه د جبریل امین په وحی جلي سره په جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم را لېږلی صحیفو کې لیکل شوی او د الله د طرف نه راغلی او په دې کې هیڅ شک نشته په هغې باندې موږ د قرآن کریم څه آیاتونه پیش کړو بیا موږ اسماء د قرآن کریم ذکر کړ چې د قرآن کریم ډېر نومونه دي او دا اسماء کثیره دلالت کوي په صفاتو کثیره باندې د هغه نه موږ یو څو مشت نمونه خروار بیان کړ او څه لږ لږ وضاحت او تفصیل هم د هغې وکړ کله چې ته قرآن کریم تلاوت کې قرآن کریم کې سوچ کې تدبر کې نو ته به دا ګورې چې په دې آیت کې د قرآن کریم تعریف کوي او کنه د قرآن کریم حکمت د نزول بیانوي حکمت د نزول یعنی چې الله دا قرآن کریم را لېږلی و نو په دې کې څه حکمت و څه دپاره را لېږلی و که دا نه یې نو ته به بیا په آیات کې سوچ کې چې دې کې د چا سره خطاب خو نه دی نو مخاطبین د قرآن کریم هغه څلور دوه قسمه دي یو دی منقاد تابعدار د الله او دویم غیر منقاد نافرمانه د الله منقاد هغې ته وایي مؤمنین او غیر منقاد هغه بیا درې فرقې دي یو ته وایي مشرکین دویم توی اهل کتاب او دریم توی منافقین نو تبا آیت کې چې سوچ کې نو تبا ګوري چې په دې کې خطاب د چا سره کوي مؤمنانو سره خطاب کوي که مشرکانو سره خطاب کوي که اهل الكتاب سره خطاب کوي او کنا د منافقانو سره خطاب کوي که مشرکانو سره خطاب کوي نو بیا مشرکان په څلور قسم دي نو د کوم یو قسم سره خطاب کوي
یو مشرکین بالعباد الصالحین هغه مشرکینو چې هغوی نیکان بندګان د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو. دویم مشرکین بالملائکه هغه مشرکین چې هغوی ملائک د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو. دریم مشرکین بالکواکب هغه مشرکین چې هغوی نور سپوږمۍ او ستوري د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو. څلورم مشرکین بالجن هغه مشرکین چې هغوی جنات او پیریان د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو. نو ته به ګورې چې په دې آیت کې خطاب د مشرک سره کوي، په مشرک رد کوي، نو په کوم یو قسم کوي؟ په هغه مشرک رد کوي چې هغوی نیکان بنیان د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو. که په هغه مشرک رد کوي چې هغه ملائک د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو. که په هغه مشرک رد کوي چې هغوی نور سپوږمۍ ستوري د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو، او ګنه په هغې کوي چې هغوی پیریان د الله سره حصه‌دار ګرځولي وو. بیا چې رد کوي نو په کوم قسم د شرک باندې راکوي؟ نو شرک دوه قسمه وو، یو شرک اعتقادي وو او دویم شرک فعلي وو. نو په کوم قسم رد کوي؟ په شرک اعتقادي رد کوي که په شرک فعلي رد کوي؟ که په شرک اعتقادي رد کوي نو بیا به ته ګورې چې په شرک اعتقادي کې په کوم قسم باندې رد کوي. د شرک اعتقادي څلور قسمونه دي. یو شرک فی العلم، دویم شرک فی التصرف، دریم شرک فی الدعا، څلورم شرک فی العبادت. نو په کوم یو قسم باندې رد کوي؟ په شرک فی العلم رد کوي چې عالم الغیب بغیر د الله نه بل څوک نشته او تاسو ګرځولي دي. که په شرک فی التصرف رد کوي چې مالک د نفع او نقصان بغیر د الله نه بل څوک نشته او تاسو متصرف مالک د نفع او نقصان بل څوک ګرځولي دي. که نه په شرک فی الدعا رد کوي چې لایق د بلنې بغیر د الله نه بل څوک نشته او تاسو بل څوک ګرځولي دي او غره مدد کوي. که نه په شرک العبادت رد کوي چې لایق د عبادت بغیر د الله نه بل څوک نشته او تاسو بل څوک ګرځولي دي. نو دا به ته په آیات کې چې کله ګورې نو تا ته به پته لګي. که په شرک فعلي رد کوي نو که په شرک فعلي رد کوي نو د هغې دوه غټ قسمونه دي. یو تحریم د ما احله الله او دویم تحلیل ما حرمه الله. یو دا چې الله یو شی حلال ګرځولی او خلکو هغه حرام کړی، دا هم د شرک فعلي نه دی. لکه کونتره خوړل حلال دي چې حلالی کې او دی وایي د بابا د دربار کونترې دي او دې له ګوتې مو وړه. مایې خوړل کب خوړل حلال دي، ا دی وایي دا مه خوړه دا چینه د بابا ده او دې کې دا میان د بابا دي او دا څوک ګوتې نشي وړلی. دا د شرک فعلي د قسم نه دي. او تحلیل د ما حرمه الله چې الله یو شی حرام ګرځولی
او ته ورته حلال وایي لکه نظر د غیر الله الله حرام ګرځولی دی د بابا په نوم منښته حلوا پراټې ورکړی شوې نو دا پلید دي حرام دي او ته وایې نه نه دا د بابا خورده ده او ته یې خورې نو دا هم د شرک فعلي نه دي او تفصیل به زه بیا کوم ده اوس خلاصه ورته وایم نو چې روایت کې ته سوچ کې ته به ګورې چې په دې کې حکمت د نزول د قرآن بیانوي که تعریف بیانوي که نه چا سره خطاب کوي که خطاب کوي نو د منقاد سره کوي که د غیر منقاد سره کوي د تابعدار سره کوي فرمان بردار سره کوي که د نافرمان بردار سره کوي که د غیر منقاد سره کوي نو ته به ګورې د مشرک سره خطاب کوي که د اهل کتاب سره کوي که هغه بیا یهودي که نصاري او که د منافق سره کوي بیا یو قسم ته مونږ شروع که مشرکین که مشرک سره کوي نو د کوم یو قسم سره کوي هغه مشرک سره کوي چې نیکان بنیانې د الله سره حصهدار ګرځولي که د هغه سره کوي چې ملایکې حصهدار ګرځولي دي که هغه سره چې نوز په مستوري ګرځولي دي که هغه سره کوي چې جنات او پیریان حصهدار ګرځولي دي بیا چې رد پې کوي نو په کوم قسم باندې کوي په شرک فعلي کوي که په شرک اعتقادي کوي که په اعتقادي رد کوي نو په کوم یو قسم کوي شرک فی العلم رد کوي که په تصرف که فی الدعا که فی العبادت که په شرک فعلي رد کوي نو په کوم قسم باندې رد کوي په تحریم ما حله الله کوي که تحلیل ما حرمه الله باندې کوي بیا مخکې به نور وایو اوس حکمت د نزول د قرآن کریم چې قرآن الله را لېږلی و څه دپاره را لېږلی و نو یو آیات کې ته سوچ کې ته به ګورې چې دې کې تعریف د قرآن کوي که حکمت د نزول ذکر کوي نو حکمت د نزول د قرآن کریم سو پښتو کې دا چې الله قرآن دې لرا لېږلی و چې خلک د تیارو نه رڼا ته راوباسي اخراج الناس من الظلمات الى النور خلق د تیارو نه رڼا ته راوباسي دې له الله قرآن را لېږلی و تیارې هغه که د شرک وي که د کفر وي که د رسومات باطله وي که د ظلم وي که د عداوت وي هر څه تیارې چې وي نو د هغې نه راوباسي رڼا ته او رڼا که د توحید دي که د سنت دي که د هغه صحیح طریقو وي خو د هغه تورو تیارو نه خلک راوباسي رڼا ته تیارې د شرک د کفر د بدعاتو د رسومات باطلو د هغه ظلمونو د هغې نه خلک راوباسي لکه مثلا دیارلسمه سپاره سورہ ابراہیم اول آیاتونه وګورئ دیارلسمه سپاره سورہ ابراہیم آیت نمبر 1 اول آیات کله یو تکړه شوی درځي قرآن وارو درې ځله به قرآن ختموي یو ځل اصولو کې ختم شي بیا ترجمه کې ختم شي بیا په اخیرت په خلاصه کې ختم شي خلکو یې په پندیر کې په وسل یو ورځ کې سم قرآن زده شي وای وسل یو ورځ کې مونږ درې ځله وایو او دا به ان شاء الله تاسو وایي سورہ ابراہیم دیارلسمه سپاره اول آیات الف لام را کتاب انزلناه الیک
لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد كتاب أنزلناه إليك كتاب تنوين للتعظيم دے دیر عظیم شان کتاب دیر دلوی حیثیت کتاب دیر مقام کتاب منتا تراو لے گو كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور دازم شان كتاب من تطرى لقلده دید پارا امرا لقلده لتخرج الناس من الظلمات إلى النور چوخ کی خلق لراد تیارون لراتا تیارو د کفر او د شرک نه راوباسي رڼا د ایمان ته د تیارو د ظلم نه راوباسي رڼا د انصاف ته دې د الله قرآن رالیږلو کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور دا د لوی مقام کتاب موږ ته رالیږلی دی دید پارا چوک کے خلق لنا دو تیرون رناتا بإذن ربهم پا حکم درد دیبانی الى صراط العزیز الحمید لا رید غالب استالی شوی ذاتا دیل ہم قرآن را لے گلے ہو یو فائدہ دا دویم دا چسوک منین وغیل بشارت ورکی زیر ورکی سوک نمانی اغی اویاره زیر ورکی او یاره ورکی چه دا اللہ دا دشمنائن اویاره او بشارت ورکی چه سوک دا اللہ تابدار دے کتاب انزلناه الیکا لتخرج الناس من الظلمات الى النور بإذن ربهم الى صراط العزیز الحمید دارنگی سورة الانعام یو پنزوستمیاتو گوری وپا سپارا سورة الانعام آیت نمبر 51 وپا سپارا وأنذر به الذين يخافون يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون وأنذر به الذين يخافون يحشروا إلى ربهم ويروا بدي قرآن باندي حق كسان چغيريگي چپیش بکریشی اللہ تا ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون انذار ويروا دارنگی سورة کاف اولو گوری سورة کاف اول آیاتو الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا حمدنا دی اللہ ذات لا چرالی گلد اخبر بندبان کتاب ولم يجعل له عوجا نیدے گردون دل رکھوالے قیمان پدا سے حال کے چھ مضبوط دا کتاب پخبر مزامینو لینذر باسا شدیدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا دل پارا چوی رید عذاب سخنا دخبر طرفنا ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات او زیر ورکیا کسان اللہ چلی مومنان دی آیا کسان چلی عمل کرنیک ان لهم اجرا حسنا
چدئی لگے اجر خیستا دیل ہمیں قرآن راو لے گا قرآن میں دے دپار راو لے گا چوی یرد عذاب سخنا اور زیر ورک مومنان اللہ تفسیر او تنظیر دیل اللہ قرآن راو لے گا وی یرد چی سوک دا اللہ نافرمانی اور جو سوک دا اللہ تابدار دی دا اللہ حکم منی نغیلا زیر ورکی اغیلا بشارت ورکی دارنگی سورہ شورا اگوری سورہ شورا نو انتم ذکر کئی انزوشتما سپارا سورہ شورا آیت نمبر 7 وہ میات انزوشتما سپارا سورہ شورا آیت نمبر 7 وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَىٰ وَمَنْ حَوْلَهَا وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ دارنگی وحیوگا منگتا قرآن پو واضح جبابان دے عربیاً ماوانا قرون کرو دا عربائی لتنذر القرى ومن حولها دل پارا چوی ارے مکی والا و چاپیر طول دنیا قرآن دل راو لے گو چوی ارے دا اللہ دا عذابنا دا اللہ دا نافرمانائنا تشد بنگلو دا حلو ذکر واتا مکو چه دورا با بنگلی دورا با حولی دورا بدائی نور ورطاومو کا یارو اون کا شرک دے اوکر بابا دے را مدد کر نو طول اعمال دے اس وزے دل یو عمل دے نتبلیگی دعوتمو آیا وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَىٰ وَمَنْ حَوْلَهَا دید پارا چوی ارے مکی والا اوا غسو کو چچا پی رای دی ندی زکا مکا دامینز دی دنیا وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ اوی ارے دارد جمع کی دونا چی شک نشتے دے آگے کی فریقن فی الجنت و فریقن فی السعیر یو ڈالوی پا جنت کی اور بلا ڈالوی پا جہنم کی دیلا اللہ قرآن راو لے گا چی خلق کو یرے دا اللہ دنا فرمانائنا دا ورطوائی چی گرے دا اللہ نا فرمانیو نکئی اور دارنگی دی کی تدبر و سوچو کی دیل اللہ راو لے گو دیل نو را لے گلے چیز بختمونہوں کا اپیسی پیوانا دیل راو لے گو چی پدی کی سوچ و تدبرو کی اوزان پی پورا کی لگا سورہ سعاد یوکم دیرشم آیات کی سورہ سعاد آیت نمبر 29 یوکم دیرشم چی دیل را لے گلے چی سوچ پا کیو کا زان پی پورا کا یوکم دیرشم آیات سورہ سعاد دروشتما سپارا کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب کتاب بیائی تنوین را لتعظیم کتاب انزلناه الیک مبارک دازی مشان کتاب منگتا کرا لے گلے دے مبارکون دیر دا خیر کتاب دیر برکت بکی چولے شوے دے دیر دا خیر کتاب لیدبرو آیاتے
دې لپاره چې سوچ وکړي د دې په آیاتونو کې سفیان وایي انزل الکتاب للتدبر وجعلوه للتلاوه قرآن د تدبر او سوچ دپاره راغلی و چې سوچ پکې وکړه ځان په پوه کړه چې دې آیات کې الله څه وایي دی صرف تلاوت لا وګرځو الفاظ داسې ویل پکار دي الفاظ داسې ویل پکار دي الفاظ ته صحیح وایي په مطلب یې نه پوهېږي نو څه د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ قول صفات صفات ابن جوزی ذکر کړي لا خیر فی قراءة لا تدبر فیها هغه په خپل ځای ان شاء الله تفصیل کوو کتاب انزلناه الیک مبارک دازی مشان کتاب منگا تا ترا لے گلے دا خیر نڈا کتاب لیدبرو آیاتی دید پارا چه سوچو کی دی پا آیاتونو کے ولیدذکر اولو الالباب او دید پارا چه پن واخلی اقل مند اولو الالباب یاغا چاہتا ہوئی چاہتا دا قرآن نا پند و نصیحت و آغستا دی اولو الالباب آغا چاہتا ہوئی چاہتا در سرنا پا قرآن باندے پویدر خو برے تلاوتی ہم نشی کولے سورہ کوثر ہم غلط ہوئی سورہ اخلاص ہم غلط ہوئی اراد منگا وزیر قصوی ہو وزیر قصبی چاہتا لها تلاوت ہم نوزی نغی بس قرآن دین خبر شی کتاب نانزر لاؤ الیکا مبارکون لیدبرو آیاتی وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ دیر پارا چه سوچو کی دی پا آیاتونو کی وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ او دیر پارا چه پندو اخلی اقل مند چاکی چه اقلی ناغو گوری قرآن سوچ پکیو کی دی آیاتونو کی اللہ سوئی پا دی که منتصر خبر گئی ناغا پی بیا پوری گی او داغه سوچ او سمجھ الله په قرآن برابر کی حکمت د نزول د قرآن چې قرآن الله دل راولېږي چې خلک د تیارونو رڼا ته راوباسي او چې څوک د الله نافرماني هغه ویری نو چې ستا په درس کې رد نه یې ته یې رول نه کې نو تا په د قرآن هغه اصل حکمت پرېښود او دید پارا چه زیر ورکی آگا خلقولا چلی دا اللہ تابداری چه تا موحد خوشحال نکی تا غلا زیر ورنکی موحد خوشحال نکی و مشرک خپا نکی نو تا دا قرآن حق ادا نکر آسی پر سر تیر شوی بس چل زند ملاکو وغا دا قرآن حق دی ادا نکر حکمت دا نزول چه سو اگا دا صحیح ادا نکر کله چې یو آیات کې ته سوچ کې نو ته به ګورې چې په دې کې حکمت د نزول خو نه بیانوي که دا نه نو بیا به ته ګورې نو د چا سره به خطاب کوي نو چې حکمت پکې نشته نو بیا به د چا سره خطاب کوي نو چې خطاب کوي نو د دوه فرقو کې د یوې سره به کوي یا دا غیر منقاد سرا یا دا منقاد سرا که دا غیر منقاد سرا خطاب کئی نو غیر منقاد اغا سلور ڈالوی یو ڈالوا مشرکین دا غی تفصیل کو مشرک شرک ستوئی مشرک آغا چاہتوئی چاہتا شرک کئی نو شرک ستوئی شین ری کاف شریک شرک پا پختو کی وی برخی او عیسیتا برخ او عیسا مشرک تا مشرک زکوئی چه دا اللہ سرا دا اللہ پا صفتونو کے بلسوک شریک گرزولے دی لکه تا سره په کاروبار کې یو تن شریک دی وای دا زما شریک دی دا زما برخي خور دی برخي در سره عیسی در سره مشرک هغه چاته وای
چاگه اللہ سرا دا اللہ پا صفتونو کی بلسوک شریک گرزولی یا پا ذات کی بلسوک شریک گرزولی پا ذات کی دیرو کم خلقو شریک دا اللہ سرا گرزولی خو پا صفاتو دا علویت کی دا اللہ سرا بلسوک شریکو گرزولی اگر چہر سوکی شاہ عبدالقادر رحمت اللہ علیہ موضوع القرآن کی لکلی دی والشرک یہ کہ اللہ کی صفت کسی اور میں جانے شرک دا چھے دا اللہ صفت پر بلچا کے اگانے نو ادیت ہوئی شرک چھے دا اللہ صفت دے صفت خاصا اور تو پاگی کی دا اللہ سر بلسو کی صدارو گرزے چنا بلوم بدے کے شریک بلوم دا کار کو لیشی بلوم دا سے دے نتا شرکو کو شردانے بے شرک دے تو چی بوتا سیتا ہو کہ بوتا چاکولا نو شرک اڑونا نا شرک دیتا ہوئی چی دا اللہ پا صفت کی یا پا ذات کی دا اللہ سر بلسوک شریک اوی صدارو گرزے بیا مشرکین چی ہو نوغی دا اللہ سر مختلف قسمات سی زنا اغا شریک اوی صدار گرزولیو دا مشرکین و دا موحدین و پر نیاز کی اتفاق و اتحادو پر دیرو مسائلوں کی اور پہ اوسو مسئلوں کے اختلاف ہو پڑیروں کے اتفاق ہو لگا مشرک دا منل چھ خالق اللہ دے موحدین منل چھ خالق اللہ دے مشرکین منل رازق اللہ دے موحدین منل چھ رازق اللہ دے مشرکینوں میں بارانون ورون کے اللہ دے موحدینوں میں بارانون ورون کے اللہ دے مشرکینوں حج کو موحدینوں حج کو مشرکینوں عمرے کو لے موحدینوں عمرے کو لے مشرکینوں جماعتنا جوڑل موحدینوں جوڑل مشرکین مسکو موحدین مسکو تو یہ ٹوڑوں کے اتفاق ہو اختلاف پر سکیو نو اختلاف پہ یوسو خبروں کیو یو دو خبریں بھی چھو دا آغی پو زبانی ٹور جدا شدی او بلنا لگا اتفاق دا مشرکین و موحدین بدی کیو چھ خالق اللہ دے سورہ زخرف نہم آیاتوں کو رہی سورہ زخرف آیت نمبر 9 سورہ زخرف آیت نمبر 9 انزوشتم سپارہ وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ کدینا تاپسو کے چا پیدا کردی اسماننا زمکی لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ خام خواہی دیئے پیدا کری دی لرا غالب کو بادشاہ کدینا تاپسو کے اسمان نظمکی چا پیدا کری دیوئی خلقہن العزیز العلیم پیدا کری دی لرا غالب کو بادشاہ دان من لے چھ خالق دا اسمان نظمکو دے اللہ مشرکین دا من لے دارنگی سورة المومنون آیت نمبر 84 سالور ادھیائے مگو رئی اطلع سمسی پارا سالور ادھیائے میاد
سورة المؤمنون اطلسم سپارہ 18واں پارہ آیت نمبر 84 قل لمن الارض ومن فيها ان كنتم تعلمون و پیغمبرات چا اختیار کی در زمکا آغا سوچ پر زمکا کی کہ تاسو پوئی گئی سیقولون للہ زرد چوائی بدئی اللہ لدی اختیار اگر سین راڑ یقولون للہ ونوی سیقولون سین راجی در پارت استعجال او دا سین ذکرار چکل یو عقیدت بندئی نداغی اظہار اگا بید سوچ سمجھ نہ گئی سوچ سمجھ تبکی اجت نہیں ہے بلا تجشم فکرین اگا جواب گئی سوچ سمجھ تبکی ضرورت نہیں داغی عقیدت دعویٰ چه خالق اللہ دے سین للاستعجال ذکرار مانا دا قل لمن الارض ومن فيها ان كنتم تعلمون و پیغمبرانو چا اختیار کی در زمکا سوچ دی زمکا کی دی کہ تاسو پوئی گئی سیقولون للہ زرد چوائی بدئی اللہ لدی اختیار اصل اک سوچو کا چه در مکی در مشرک نتا پوس بیهو که چه زمکا او زمکا کی جسدی اختیار در چا ده نوغی بوی در اللہ او دنا تاسو کا ولې جدا جدا اقلیمونو اختیار جدا جدا اولیاء ولور کړي اختیار اولیاء څخه دي ستا کی دا خبره درغې ستانه خوا دنا تاسو کا هر مدرسه ویو ولې جدا جدا اقلیمونو اختیارات هغه جدا جدا اولیاء ولور کړي او بیا د اولیاء د روحونو میټینګ کیږي د شب برات پشپا شب برات په کې د ځان یو شی جوړ کړی دی شب برات پنځمه د شعبان او په دې قسمتونو لیکل شي په دې رزقونو لیکل ټول د ځان نه ضعیف او موضوعي روایت راغستې دي فتح الملهم کې علامه شبیر احمد عثماني پاغي باندې رد کړی دی اگر روایات باندے موضوعات کبیر کی ملال قاری پاغ روایات رد کرده ادے بارم شی پٹکے کو یا ضعیف روایت با پیش گئی شب برات دا پیلسمه د شعبان چې دی جوړه کړی دا د دې حیثیت نشته ادا وی دی کې رزقونه تقسیمیږي او دې کې اعمال کیږي او شپرونه کا عبادتو کا دا اصل کې د لیلۃ القدر هغه مقام به کمای لیلۃ القدر په اخیری لسو د رمضان کې دا حیثیت هغه قرآن سره ثابت دی احادیث سره ثابت دی نو هغه دور اهتمام نه ورکړي په لسمه شعبان له ډول اهتمام ورکړي اخبارونه او رساله ځکه شیطان کار کوي کنه او هغه اهتمام نه ورکړي او دا وی په لسمه د شعبان باندې رزقونه تقسیمي دا ټول دروغ دي ضعیف او موضوعي روایت د ځان نه جوړ شوي هغه راغستې دي اصل وجه دا چې د هارون په زمانه کې کله د ایران مجوسو هغه مسلمانان شو هغه غالل نو هغه خو چونکې کواکب پرست هغه د ستورو عبادت کوي نو په دې ورځ باندې هغه به کال نه کېږي نوروز به ورته وي نو هغه په دې شپه باندې به اور بالو ډیوې به بالولې شمې به بالولې مونږ چې وایو زموږ په دې کلو کې ما هلکانو به د شکاپو پنډوس جوړ کړ تیل به په واچول په بار به وشته هندوانو به په خوا کول چې هندوان لړل بیا مسلمانانو کول هغه به په دې باندې قسمتونه کیږي او دا کیږي
هغه کواکب پرست چې کله مسلمانان شو نو چونکې هغه کې خو هغه اثر لا و او هغه وزیران شو چې وزیران شو نو په 15 د شعبان هغه په خپلو چتونو باندې کوټو باندې ډیوې باندې کړې شمعې باندې کړې خلکو چې وکتل نو الناس علی دین ملوکهم خلکو بادشاهانو ته ګوري چې هغه څه کوي دوی ماغه کوي نو خلکو ماغه شروع کړل او دا غینه شب برات شروع شو دا شب برات نه دا شب بارات دی دی بګته شو شب بارات یې بس دغه چې څه پلیتای ورا می توګونه نو په دغه شپه باندې کوي بیا جنګا ولا کانو وګبالو په خاریو کې او شب بارات دی او شب بارات دی د شب بارات د 15 د شعبان هیڅ مقام او حیثیت نشته ها د شعبان میاش کې د اول نه روزي نسی ثواب د پاره نیسا نبی علیہ السلام واسه په میاش کې 3000 روزه نیولا ته نیسه ستاسو هغه خدا نه چې دغه یو شپه خاص کړی او دغه یو ورځ خاص کړی او د مقام جوړ کې حیثیت جوړ کې د دې مقام او د دې حیثیت هغه اسم نو د ځان نړم شو د ځان نه دا جوړونه شروع کړي او د یو مقام ورکړو د هغه چې کوم عقیدې وي دا هغه کوم عملو نو هغه عقیده او هغه عمل دا هغه سره خپل شروع کړ هغه چې شرک کو هغه خالق الله مانه هغه اختیارات الله دي ادي سکول د اختیاراتم تقسیم کړل سيقولون لله قل لمن الارض ومن فيها ان كنتم تعلمون سيقولون لله ورطوا پیغمبرات چا اختیار کی در زمکا او آغا سوک چی در زمکا کی دیگر تاسو پوئی گئی سيقولون لله زرده چوائی بدی اللہ بدی اختیار قل افلا تذکرون ورطوا پیغمبر آیا تاسو پندو نصیحت ناخلی ورپسی قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم ویا سوک دے مالک دا اسمانونو و مالک دا عرش لوئے سیقولون للہ زردے چوائی بدی اللہ بدی اختیار قل فلا تتقون ویا ورد پیغمبر آیا نیاری گئی دا اللہ نا حمزد توبیخ پفی داخلی و بدبختو و بیوقفو دراق لرکی نشتے واپسی قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون ويا سود دے چه اختیار دار کده سلطنت اختیار دار یوشی وهو يجير ولا يجار عليه او دے پناہ ورگئی دے خلاف کی سوک پناہ نشو ورکول ان کنتم تعلمون سيقولون لله زرده چوائی بدئی اللہ لدے اختیار قل افلا تسحرون قل فانا تسحرون وای ورد پیغمبرا فانا تسحرون وکم طرف دلی و نکلو شوئی کم خواگر بانی جادو شو وونی لیوانی شیخ لیکی دی زرگون راغلی دی اکل یو درگان روانی اکل بل درگان روانی پاگلا قل فانا تسحرون ورطوا پیغمبرا فانا تسحرون وکم طرف تلی و نکلو شوئی کم قادر باندی جادو شو کہ اللہ میر کو مالک میر کو دارنی سورہ زخرف آیت نمبر 9 نحمو گو رئی پینزوشتم سپارا وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ کتا پوسو کے دائنا چا پیدا کری اسماننا عظمکی لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ خامخا وائی دی پیدا
العزیز العلیم خامخا وای دی پیدا کړي دی لرا غالب و بادشاہ. دارنګه سورہ لقمان 21 سپارہ آیت نمبر 25. سورہ لقمان 21 سپارہ آیت نمبر 25. وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ کتا پوسو کے دائنا چا پیدا کری اسمان او زمکی لَيَقُولُنَّ اللَّهِ خامخا وائدی اللہ قُلِ الْحَمْدُلِلَّهِ وَيَا الْحَمْدُلِلَّهِ الحمدللہ ولو ویا چه داو خو منی چه خالق اللہ دے دا منی چه پیدا کرن کے اللہ دے زدر سمنزر خودر سرمان لکنا قل الحمدللہ بل اکثرهم لا يعلمون بلکہ اکثر دینا نپوئی پا توحید بل اکثرهم لا يعلمون بلکہ اکثر دینا نپوئی پا توحید خالق اللہ منی خود توحید نا خبر ندی نو دا اللہ سر بلسو کی صدار و شریک گرزولی دی بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دینا نپوئی پا توحید باندے دا توحید نا خبر نشو دا توحید دیتاوی چی خالق اللہ منا سر پا دی باندی چی خالق اللہ دے وقت موحد شو مسلمان شو علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ قصید نونیہ کے ذکر کئی قالوا واقرار العباد بانه خلاقهم ومنتهى الايمان دوی چې الله خالق امنانو بل دغه ایمان دی وقت مومنی چې خالق دی الله امانا انا بابا مووی پټکی والا اما کیسه قرآن تناس وجود دیوالا دیکھتے ہیں شامن رہا کسر دے دل میں کچھ کا پٹ کے خیر دے قالوا اقرار العباد بأنه خلاقهم ومنتهى الإيمان والناس في الإيمان شيء واحد كالمشت عند تماثل الأسنان چدا دوئی تعلیم نو ما باندې خوب راشي څه ته وګورم قالوا وإقرار العباد بأنه خلاقهم ومنتهى الإيمان والناس في الإيمان شيء واحد كالمشت عند تماثل الأسنان خلق ټول مؤمنان دي دا سه برابر دي په ایمان کې لکه د مانګز غاښونه چې یو بل سره برابر دي كالمشت عند تماثل الأسنان فصلب جهل وشيته ومن ولاهم من عبد الأوثان فصلب جهل وشيته ومن ولاهم من عبد الأوثان بیا خدا کو جهل تپوسکا او دا غدا مرگرونا چه دتانو عبادت کو دا غین تپوسکا وثمود وعاد بلسل قبلهم أعداء نوح أمة الطوفان وسأل ثمود وعاد بلسل قبلهم أعداء نوح أمة الطوفان بعد ثموديان تپوسکا دا عادیان تپوسکا دا قوم نوح تپوسکا چه طوفان کے تباشیو وصل ثمود وعاد بلسل قبلهم أعداء نوح أمة الطوفان واسأل شرار الخلق أغلى أمة لوطية هم ناكح الذكران واسأل شرار الخلق أغلى أمة لوطية هم ناكح الذكران هذا قوم لوط تپوسکا سوالکانو بدفیدی کولا اغیم خالق اللہ منو وصل أبا جن اللعين أطارفه وصل أبا جن اللعين أطارفه الخلاق أم أصبحت ذا نكراني د پیریانو دا نکلا نتینا تپوسو کا
خالق الله منی او کته نه انکار کې نو چې ټول خالق الله منه او ته دې ته ایمان وای صرف فليبشروا ما فيه من كافر هم عند جهنم كامل الإيمان فليبشروا ما فيه من كافر هم عند جهنم كامل الإيمان دا خزیر والی چې د کافر سو پاتې نشه دنیا کې دغه ټول خالق الله من پدې نه کیږي صرف دارنګي سورہ یونس یو ډیر شمایات وګورئ سورہ یونس یو لسمه سپارہ آیت نمبر 31 یو ډیر شمه وَمَنْ يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ پیغمبرا سوک رزق درگئی تاسو تا د براو لخطانا رازق سوک دے د برنا در باندې براون ورئی برا در لمی وی پیدا کئی کتا اللہ پر سمجھا گئے غنم جوار پیدا کئی سوک رزق در کئی قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار او سوک واقدار دے دو غرگنو دسترگو او سوک واقدار دے دو غرگنو دسترگو تپوس دینا لگو کا امن یملکو سما والابصار سوک واقدار دے دو غرگنو دسترگو ومن یخرج الحی من المیت سما غرگنو اوریدل هو تا غرگنو وایو گواکیانو تا غرگنو وی شیخ القرآن اللہ دی پر رحمتون اولیگی یہ کوہات کے طالبانو روجاوا او امام مجور کو نبیاوی ترکول نبوتو کے اللہ اکبر یہ شو دعا قنوتی یہ راشوا چرکول اللہ درستو بڑا آوازار کرے استاذت خوشون اللہ اکبر وقوجونو سوک دا قوجونو زمدار دے وَلْمَنْ يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَمَّن يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ او سوک واقدار دے دا قوجونو دسترگو وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ واہ دا قرآن خوان تا گورا ہوسا چکالا پخپل مضمون روان چی سویل مزور کئی بیا او چې کله په مضمون روان شي د قرآن صد الحبیب وحالی کلاهما کلیالی د محبوب ظرف او زما حال دواړه په شان د تورې شپې ګرځېدلي دي د قرآن خوند او د خلکو اعراض چې قرآن ته نه اوزګار ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی او سوک پیدا کئی موحد مشرکنا سوک پیدا کئی جوندے دمانا ویخرج المیتا من الحی او پیدا کئی مرد جوندینا پیدا کئی مشرک دموحدنا تفصیل بگر بیا پخبل زارکم ومن يدبر الامر او سوک تدبیر کئی کارونو فسیقولون اللہ زرد چوائی بدئی اللہ قائم در امور و عظامو چلونو کارون اللہ کئی لوار کارون دے نور تصباری دی جزیات دا فلاسفهم یو دا کفر عقیدت داوا چاگئی اللہ اکل اول پیدا کر لگا نبزی وغیرہ اللہ اکل اول پیدا کر نو عقل اول بیا عقل ثانی اور فلک اول پیدا کو نو عقل ثانی بیا عقل ثالث اور فلک ثانی پیدا کو دا سر عقل نو افلاک تسعشو اور قولی عشرشو عقل عاشر لبیا اللہ اختیار دو جزیاتو ورکڑے دا دا فلاسفہ یا دا کفر عقیدہ آدمو مدرسوں کی بلوستیشو چاپے رد نکو چاہتا پتہ نو چې د جزئیاتو اختیار هغه الله اقول هغه عاشر له ورکړی دی چا به وي د جدا جدا اقلیمونو اختیار ورکړی دی
او اولیاء د روحونو میټینګ کیږي په غار حرا کې د شب برات په شپه او هغې ته د نبي علیه السلام روح راځي وي هغې صدارت کوي او ته به بیا نظامت کوې نو دا څه ګډې وډې وایي نو عقل والے شوی ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الامر او سوق تدبیر کوي د کارونو دی بغلی فسيقولون الله ذره چې وایي به دی الله فقل افلا تتقون نو ورته پیغمبر آیا تاسو نه یریږئ یا الله نه فذلكم الله ربكم الحق دي صفتنا على الله دي رب ستاسو رشتیا فماذا بعد الحق الا الضلال نسلی پس پر خودو دا حق نا نشتا پس پر خودو دا حق نا مگر گمراهی الا الضلال مگر گمراهی چه حق دے پریمون و گمراهی شوانو شیخ القرآن اصول سنت کی لکنی لا يهتدون ولا يهدون تابعهم لا يهتدون ولا يهدون تابعهم اضل المقود وضل القائد الهادي نو تقبل اللار معلومه او نقبل تابدار تلار خول شوا اضل المقود وضل القائد الهادي اغا سوک چاپسی چروانو اغام گمراهو او چاپسی چروانو اغام گمراهانو لا يهتدون ولا يهدون تابعهم اضل المقود وضل القائد الهادي نو تقبل اللار معلومات نبل تخول شوا چاپسی چروانو اغام گمراهان او سوچو ارپسی روانو اغام گمراهانو دارنگی مشرکین چه کلبا پا دریاب کے راگیر شو زکر دا غی سفر پخوا سفر پولی دریابی نو پا دریاب کی چه بکالت تل کشتائی کی او چپو برا ایسار کرو گمن برا ایسار کرو موتا گمن ورنگو بچی چاپی رو چولی او نیز کی سورے کی گی او شیطا تبی آئی نو چکل چپو برا ایسار کرو نو بیا به وی علی مصلا را مدد کئی اسی به نور را مدد کو لاک منات و زا حبر کو چکالا براگیر شو بیا به اللہ را مدد کو دا غی دا عقیده و چی پر وقت لوی تکلیف کی بیا اللہ را مدد کی گی و را رسی دا نور نرا رسی لگا کل چی مکفت شوا دا ابو جهل زی حضرت اکرمہ چکل آغا تختیده کشتای که ناس ده او کشتای پا ببیدو شوا خلقو یلی اللہ را مدد کئی نوی غلات منار اغیی و تیو سغن را رسی وی خواه پا کم مسئلہ چه زمین نبی علیہ السلام سر جنگو نو آغا مسئلہ پا منگر پا دریاب کیو منلا او کشتای که ادره ده ویکا اللہ دا بیڑای دا کشتای بہار کرتا لأزان یدی فی ید محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولأجدنہو رؤوفا رحیما زب اللہ اس پلاس پیغمبر کی دم او زب ایمان رانم سکما خبر استا من پوچا نو منلی من دریاب کیوں منلا او جی کشتای واتا نراوی او ایمان رارو غیب دریاب کی اللہ را مدد کو لکہ سورہ لقمان دو دیر سمیاتو گو رئی یہ اجتماع سپارہ سورہ لقمان آیت نمبر 32 سورہ لقمان آیت نمبر 32 دو دیر شم وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ کلا چپٹ کی لرا چاپے
پشاند وریاضو پشاند صاحبان دعو اللہ مخلصین لہ الدین مرامدت کئی اللہ لرا خالص کرنگی اللہ تغارلا وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ کلا چپٹ کی دی لرا چپے پشاند صاحبان رامدد کئی اللہ خالص کرنگی اللہ تغارلا بیابے اللہ رامدد چھے ابو جہل تانا بس مشرکو داغا زمانے بس مشرکان مشرک زمن زمانے دے آئی بچرا کشتائی کراگیم شو بے اللہ را مدد کئی زمن دے زمانے اگا چو ڈوبی گی گاڑے پیوڑی کشتائی پہ ڈوبی گی ام وئی وَيْمَعِنُ الدِّينَ اَجْمِرِ زمین و آسمان تیری زمن دے زمانے اگا اگر وئی میرا کشتی پار لگا دو یا علی یا علی اگا کشتی پار لگا دو وئی یا علی یا علی وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ کلا چپٹ کی دی لرا چپے پشاند صاحبان رامدد کئی اللہ لرا دعا یدو خواستان رامدد کولو خالص کرنگی اللہ تغارلا فَلَمَّا نَجَّاهُمْ مِنَ الْبَرِّ فَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ نکلا چخلاص کی دی لرا اچھتا بازے دین درمیان پاتشی وما یجہد بیاتنا اللہ کل خطار کفور او بازے انکارو کی او انکار نکئی زمن پایا جنو اللہ کل خطار کفور مگر متکبر کافر دے انکارو کی او بیان نمانی ایسے اللہ را مدد کئی چکل تکلیف راجی و چکر اخلاق سی بیای اللہ یہ دی دارنگی سورت العنکبوت پینزش پیتم آیاتو گو رئی داد مشرکین و عقیدہ پینزش پیتم آیات یہ اشتمہ سپارہ سورہ عنکبوت آیت نمبر 65 فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ کلا جسوار شدی کشتائی کے دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ رامدد کئی اللہ لرا خالص کرنگی اللہ تغارلا فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ کلا چخلاص کی دی لرا اچھتا اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ ناساپا دید اللہ سرا نور صدار کئی چھ اللہ اچھتا کی بیان نور رامدد کئی اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ ناساپا دید اللہ سرا نور صدار گرزئی چھ اچھتے اللہ باسی بیاوئی دام بلانے بابارا لرزولے دام فلانے بابارا ملکدہ بابارا یاد شی فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ کلا چخلاص کو دی لرا وچتا إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ ناسا پدید اللہ سرا نوری صدار کئی دائدہ اللہ سرا بلزو کی صدار گرزولی نو پا تکلیف کے پا لونو مصیبتونو کے اگر بیا اللہ را مدد کو آسف دیوی دا ذمہ دار دی او دا ذمہ دار دی و چکالا با پا لوی مسئلہ رالا نو بیا بیوی اس بغیر دا اللہ نے بلسوک مرا مدد کی یا لئی اللہ را مدد کی زمن دا زمانی مشرک اگر پا غلوی تکلیف کی ام اللہ نے رمض گوئی یا مدد چلوی ازوانا دا بغداد شاہی میرانا و مانی ولی لمنستارا کہنا وی معین الدین اجمیری زمین و آسمان تیری او کہنا وی پیر بابا پا نیکارا اور ایسے پا نیکارا مدد سی واغا پا ویسا مشرکانو اتوا شرک نشتے ترون دی وینی
نه تور او سپین نه پیژنې نو ته وایې شرک نشته. دارنګې سوره توبه 19 آیات وګورئ، آیت نمبر 19 سوره توبه آیت نمبر 19 خیراتونه هغوی کول جوماتونه هم جوړ نو یاره ډېر ښکلی جومات یې جوړ کړی نو جومات به جوړوي یاره ډېر نور خیرات کوي او ډېر سخي سړی دی نو دا په سخي او په خیرات به کېږي. سوره توبه 19 آیات وګورئ، اجعلتم سقاية الحج وإمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله آیا ګرځوي تاسو بوئ کول حاجیان الله او جوړول مسجد حرام په شان د ایمان د هغه چا چې ایمان راوړي په الله په ورځ آخرت او کوشش کوي په لاره د الله کې لا یستوون عند الله ندی برابر په نزد الله باندې یو طرف ته د ایمان والا د مجاهد او بل طرف ته خیراتونه کوي جوماتونه جوړوي او ایمان پکې نشته توحید پکې نشته دواړه کله برابر دي لا یستوون عند الله ندی برابر په نزد الله باندې والله لا يهدي القوم الظالمين والله لا يهدي القوم الظالمين الله هدایت نه کوي قوم ظالمانو ته چې الله هدایت ظالمانو ته نه کوي نو اما ثمود فهديناهم ثمودیان ته ما هدایت کړو نور ثمودیان ظالمانو دا به انشاءالله په خپل ځای بیا حل کوو چې هدایت په څو معنو دی دې ځای کومه معنی ده هغه ځای کومه معنی ده والله لا يهدي القوم الظالمين الله توفیق نه ورکوي قوم ظالمانو ته الله توفیق نه ورکوي قوم ظالمانو ته مزونه به هم کوي جوماتونه به هم جوړوي خو ایمان پکې نشته توحید پکې نشته یو عمل هم قبول نه ده. دارنګې سوره انفال آیت نمبر 35 وګورئ 15 مزونه هم کوله وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا نده مزدغی پنیز بیت اللہ نده بیت اللہ کی الا مکاء وتصدیا مگر سوڑی و تانی یعنی سنگا چا سوڑی و تانی بے فائدی دی دارنگی ویا مز بے فائدی دی سوڑی منواتا سوڑی وایو چافنی کی گوتی ورکی و سوید چگاو باسی یا خپل راغونډه کیو شپېلې سوړې وته وایو تاسو تاسو وایي پانی مونږ دې ته د الله څخه ټاکوي پانی څو افغانانو ته چرچا کوي چې پانی لاس ټاکوي هیڅ فائدې نشته دغه څه دې مو څه فائدې نشته وما كان صلاتهم عند البيت موزی بے فائدے دے ادھے ورجی مشرک پسی مسکی گنا اگر تقبیل اولارا نفوت شو تقبیل اونٹو مزدر نفوت شو تو تاور پسی مشرک پسی مز نکی مشرک پر مز قبول ندے غسولی اتاری دی ستابا ایسا ہوشی بیزا جنگ لطلمخ کرن باید دے جنگ مزر مشرک پسی مسکے وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا نده مزددائی پنیز بیت اللہ مگر سوڑی و تانی دا مزد فائدے دے فذوقوا العذاب بما كنتم تکفرون اسا گئی عذاب فسبب داری بما كنتم
تکفرون تکفرون او مسکو و تکفرون دوی اهل قبله و تا کافر موائی کتاب لکلی کافر موائی زکر و مسکو کن نپویا که جیدی سے مطلب بندگان دی یمن دا دی یمن نواروانو قبیله او اغیبا راتل او طوافونه بیکولو نو تورا لکانو بوی نانو غرابا حق وربسیوالا بوی او خلقو آئی بیدا اللہ نبل الہ نشتا بیدا اللہ نبل حاجت سرگون والا نشتا کامیاب بشری فمن من یسبو ومن من یحفظو علیہ التراب نمونی بوئی چا بدتا کنزل کولے ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحو او خلقو آئی بیدا اللہ نبل الہ نشتے کامیاب بشی بیا بخلقو لرسی اکرن منیب ویزو داوما حتی انتصفت نهار تردیل چه ٹکن دا غرمشوا اسرا غرمشوا شیخ القرآن اللہ دی برحمتون اولیگی اگئی بگی آمد رفت بند شو مطلب بیداو چه رسول اللہ صلی اللہ پر بیان توحید سترشو نده خو آمد رفت بند شو خلق بند شو غرمشوا وچه آمد رفت بند شو یو والا والا او داغی پلاس که دو بول اٹھاوا او دی زوان دی با چولو دا مخصفا کو دی ماشومی چه پلار حالت تاو کتل نو دا پا جنا شوا وی ما تا پوسو چه دا سوک دی ما تا چاوی دا محمد بن عبداللہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چه دی نبوت دعوی کرده او سہار دے دیده اتری گی او دغه سکي او خلق بخاري تو کی لاري تو کی خاور بيوري کنزل کوي او د خپل کار دی دا وړه لولا او چې دی الله براري لا اله الا الله باندې جبل دې د لا اله الا په معنا په نه شنو دې نشته د معبود بر حق معبود خو یې منو غیرنا الالهات او حاجت رواحان بغیر دا اللہ نبل سوک امشتا لکه سورة صافات پینزد ورشمیاتو گو رئی سورة صافات آیت نمبر 35 پینزد ورشم پینزد ورشمیات سورة صافات پنزیر سمیات سورہ صافات چکل جہنم تا جہنمیان اردو نشی نو اللہ ویو فَإِنَّهُمْ فِي يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ دلبا پازاد کے گھنور پراتی ہے اِنَّا كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ منت دغکار دا مجرمان سرکوئے ولی إِنَّهُمْ كَانُوا إِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ يَسْتَكْبِرُونَ ودائی کلاچ بویل شدیتا لا الہ الا اللہ نشت حاجت سر کولو والا بغیر دا اللہ نشت حاجت پورا کولو والا بید اللہ نا یستکبرون خبر دکانا یستکبرون اوڑے دلباد دی مسئلینا دائن منلا چھے الہ حاجت روائی واللہ دے ويقولون أئنا لتاركوا آلهتنا لشاعر مجنون أو ديبوي أئنا لتاركوا آلهتنا لشاعر مجنون آمنا پریخ پر مددگاران
دوجه دوینا دیو شاعر لیونینا پیغمبر دو شاعر وی او پیغمبر دو لیونی وی دی لیونی دو وجه من خبر مددگاران پریدو ویقولون ائنا لتارکو آلهتنا لشاعر مجنون اوی بدئی آمنگا پریدو خبر مددگاران دوجه دوینا دیو شاعر لیونینا الہ جگل الوہیت کے ورپسی سورہ صاد پینزم آیاتو گورش سالورم میں شروع کو وعجبوا ان جاءهم منذر منهم ناشنائے اگنا چرائے دیتا یویر انکن دینا وقال الكافرون هذا ساحر كذاب او کافرانو هذا ساحر كذاب دا جادو گرد نهایت درو جنا کاذب نوی کذاب وی غیلی یخیگی دا مشرک بیمان رنو یخیگی دلیل سورہ وس رسی کنزر بکی سورة چه وس رسی فتوی بکی سورة چه وس رسی ستا خلاف بکی نو تا دا پیغمبر نلو سریسا یو نیم بایی یه رجی زما خلاف کئی یو زما پکلی کی مسئلہ دا علاقه چه دند مچای نلاره اولاسی چه خامار تا و گوه چمیار تا چه دا وس نرسی اوزار نشکلا کولی بیا مکو مسئلہ دا خود مامور دو کار نلی دا خود آغا نرانو مسئلہ چه بل سره لسوک ورکی او آغا وی لاس مخوشا دیو تو اس چل لے دیو وی نچل مالی سوک راکا دورا کلکی آجتا ڈاکتر اٹھنگی نیو نو بیا دے مسئلے تلاس ماچو بیا بدا بدنام کی دا دا نرانو مسئلہ چه کلاکی او نرے او مضبوطی چه پزان دی کارنی ندی پا ڈوڑای کاری ندی پا بو کاری ندی پا والو ٹکولو چه خلق وی دس رسو گو چه قرآن اللہ دی برحمتو نمولیگی یکی آوازو او تراخیر آغا باوزی آوازی نظام تا یوازی زکا هم چه کسبانی دا طول یوازی پریدی نظمان با پروانی نو شهر قرآن یوازی و آغا وقت کی دشمنان چار باطل پرست ملنگان موریدان دا طولو یو مناظره کی شهر قرآن دا مبتدین پا مخکلو وغا مناظری و مکارسی نوی او سکو مکارسی شروع کری مناظره کې دا مبتدین په مخه کړل او کوڅه خطا دا هغه زماني او مشرک مداو من د حسین شیخ القرآن ته تاسو سره موږ نور څوک وو شیخ القرآن ورته زه به ته چالو کړم کنه بس زه به دې غم شم تاسو به دې غم شئ نو به ډېر خوشحاله شي چې لکه څه چل دا هغه چا مسله دا هغه چا گیری چیئے مدرسہ با مخراب چی رو بچاندہ نراکی یہ رہا امامتی با مخراب چی رحمتہ نبنیو باسی یہ رہا تدریس برا لنرا یہ رہا پا مدرسہ کی با داخلہ نراکی چھتا پنپیرے دا آگا چاکار ندے رانا مرد شی پیغمبر معصوم مغدن افراد شوئے پیغمبر نے رو گناہ نکی دا آگئی کو متلاس ہو کے ذکروئی واجبوا ان جاءهم منذر منهم ناشنائے ڈرے چراغ دیتا یویر انکے دینا وقال الكافرون هذا ساحر كذاب وی کافرانو دادے جادوگر نہاد درو جنا اجال الالہت الہ واحدا ولی ورد جادوگر وی ولی ورد کذابی زکا اجال الالہت الہ واحدا آیا گردائی دے گر مددگاران مددگار یکیو
دا نور نیازولی اللہ سلا پیدا کری دی چطوا یو اللہ عرص کئی دا نیازولی سلا پیدا کری تا تواوی دا اولیاء سلا پیدا کری دا نیازولی سلا پیدا کری و دا عبادت لا اجعل الالحة الہ واحدا ان هذا لشیء عجاب یقینا دا دے یو شی عجیبا شیء عجاب دا دے یو شی عجیبا عجیبا و تذکوئی ویددی مثل نشر دنیا کی ان هذا لشیء عجاب یقینا دا دے یو شی عجیبا عجیبا خبری کئی دیتے عجیبا رسم یہ نوی نوی مسئلے کئی ان هذا لشیء عجاب یقینا دا دے یو شی عجیبا عجیبا مسئلے بیانی دارنگی سورہ بنی اسرائیل رواروی شپک سلوخت میات سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 46 جگڑ پولویت کے بعد وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا گردولی منگا پسرونو غیبان دی پردے دپوئے دونا پا قرآن وفي آذانهم وقرا ادا پردی زید احمد دلا سکرا ولی اگا ختم اللہ علا قلوبهم کی بیا تفصیل کو دانے سے تو اللہ کی پردی راوستن بیدے سے گناہ دی اب ختم اللہ کی جواب کن دیا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا گرگولی منگا تدیدہ مند لاسا پسرونو غیبان دی پردید پویدونا پا قرآن وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ کلا چیاد کی تو ستارد لرا قرآن کی آوازی دعوائی چیو اللہ دی مددگار یو اللہ دی حاجت روا وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَاللَّهُ عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا واوڑی دیو پشاگانو باندے نفرت کونگی دو دی مسئلینا دا مسئلہ منی وَاللَّهُ عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا واوڑی دیو پشاگانو باندے نفرت کونگی دو دی مسئلینا دا مسئلہ بیان منی اسی بدر سرخور علیک سلیک کئی وچه کلات توحید بیان کی بیا بستا دشمنانی واللو علا ادوارهم نفورا دارنگی سورہ فرقان یو سالو اختبایات اور دو سالو اختب مینس کی سورہ نور دے بیا فرقان سورہ فرقان یو سالو اختب شروع کن وَإِذَا رَأَوْكَ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا کلا چوینی تالا ننی تالا را مگر پٹوکا باندے چتاوینو تا پورے ٹوکیو مساری کئیو وَإِذَا رَأَوْكَ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا کلا چوینی تا ننی تالا مگر پٹوکا باندے احاد اللذی باس اللہ رسولا رویا دادی آگا سرے چلے گلے اللہ پیغمبر تا پور ٹوکی مڑا کا دادی دا ہو دے دا چلے گلے تو چکالا توحید بیانے اور یہ دا تلان چلے دا دیکھنا مڑا کا دشمنہ دا دیکھنا احاد اللذی باس اللہ رسولا ان کاذا لیغلنا عن آلیہتنا قریب دے چرونی من لرا زمند آلیہتنا ہوئی ان کاذا لیغلنا عن آلیہتنا لولا ان صبرنا علیہا قریب دے چرونی من لرا زمند آلیہتنا کمنگا نوک لچوی پدے باندے ہمنگا پخبنوالی ہر باندے کلکو
مبرد بالمذكار لا تذرن ودا ولا سواع ولا يغوث ويعوق ونسرا وسموي إن كان ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه خبر دا غچانا چغن ولد خبر خواهش لمددگار خبر مددگار خبر خواهش نیولد بچه زوی سغواری نوی داد مددگار نو کلا یو دبادو زمدار نو کلا بل دبادو زمدار وای بابا دبادو زمدار تن منی ددن مخ کی دبادو زمدار سوکو اور چې بتاوه بعد رالل نو ګم بابا لبتلی نو که ددن مخ کی بل باباو نو چې دې مرشه نو دې دی زمدار که نو ستا خو خره به چې کوم یو ذمہدار ګرځي کله به ټیکه یو نه ورکړي کله بل او کنه د دې مخکې الله ذمہدار نو ولې الله ستړی شو نو دې ځکه ذمہدار کړ هغه ذمہدار دی دا د زړی ذمہدار دی او ذمہدار او دې زموږ حاجتونو سر کوي اخذ به وای چې د مدرسې نه زیاده چړای کې چې دی دلته به شوي بابا وي دې نه پلي چې دا کوزیږي دلته به کیکر بابا وي دغه ځای په ډېرای شو ډېرای بابا هغه وایو د اویلای بابا دا زیارتونه آبادو او خلک به روانو دنیا به په بلېدل ما ته یاد دي دوی باندې به شیطان به دام کول د دې شی ډېری بابان به شغله اوچته شو نو په هغه به اویلی بابا به پرېوته خلکو به وګوره یو بل ته خبر لیکي دا به شیطان رامیتوب کو خلک به یې دوکه کول نو څه شی به بل که هغه به په هوا وړاندې خلکو به وګوره یو بل ته خبر چې پوه شي چې اوس به دا موحدین شو اوس به کار نه کېږي نو پرېښودل شیطان دا چلونه ورځي دا ملک شرکیاتو اعادو بهامانا سواعی ومثله یوسن ویوکن بیس ذالک من ودی بیارانلا اعاد یوسن سر دوستی شروع کلا وقد هدفو عند شدائد باسمها کما یهدف المصدر بالواحد الصمدی او بیا دا غی په نوم باندې چغې وایي څنګه عاجز پریشان الله را مدد کوي وکم نهرو فی سویها من نحیرة احلت لغیر الله جهلا علی عمدی او بیا دا غی په نوم باندې ګډان او پیسان لالی دا د بابا په نوم باندې وکم نهرو فی سویها من نحیرة وولت لغير الله جادا العامدي وكم طائف عند القبور مقبلا ويلتمس الاركان منهن بالايدي او بهذا قبرن شاطر رجزي داوي خزي او داوي غټخ کولایو بیا چالو کوم چې بخواو شرکیات شروع دا مرد شرکیاتو ډکو الله د شیخ القرآن باندې رحمتونه وکړي اوس قرآن زه مسله کومه خطیب دی مقرر دی صاحب دی خطیب مقرر افاقی دی هر یو مړه دی نه دا هغه وخت ګرانه وه چې تقریب سره به ګټې شروع شوې وای ټکول به شروع شو جنګونه جګړې به وې چا توحید منه نن الحمدلله رڼا راغله دارنګې سوره اعراف اویایم آیات وګورئ سوره اعراف اویایم آیات سوره اعراف آیت نمبر 70 اویایم قالوا وجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين
اجئتنا لنعبد الله وحده تمن ته دې لرالي چې موږ یو الله عبادت وکړو لنعبد الله وحده دې لپاره چې موږ عبادت وکړو یو الله په دې کې جګړه وه زمونږ پلار نیکه په غلطه چې هغوی به یې د بعضو ذمه دار فلانې بابا دی د سرخوږي ذمه دار فلانې بابا دی د اولاد ذمه دار فلانې بابا دی د مقدمو ذمه دار فلانې بابا دی د زامنو ذمه دار فلانې بابا دی ولې هغوی په غلطه اوس هم دغسې وایي زمونږ پلار نیکه کړي دي موږ د پلان نیکه خبره پرېږدو حضرت هود علیه السلام ته شپږ زره کاله مخکې ویلي شپږ زره کاله مخکې تقریبا حضرت هود علیه السلام تېر شوی او هغه ته په هغه وخت کې چې څه ویلي نن هم هغه وایي زرکشي البرهان کې لیکلي دي علامه زرکشي چې کوم اعتراض موسم در باندې کوي او چې څنګه په خوا هغوی قالوا اجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا ويدي فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين راړه مونږ ته عذاب چې ته مونږ د هغې نه یارې کوې ته د رښتینو نه راړه عذاب خو دا سره نه منو چې لا او حضرت روایت دی حضرت علي هغه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې د پخوانو واقعات دي او دا ببینات نیر آغلت منده بدلیل دلیل دی را تا نده راوڑی داگو و تا رشین شو داگو و تا زوشین شو ادو دشپه درا دو تا چگیوی ادو دلیل دی نده راوڑی اگر تا جاہول چیزان جاہولی کی نغبت سپوئے کی بیا جاگو و تا دلائل دا خدای دا طرف نوئی ادو دلیل دی نده راوڑی قالوا يا هود ما جئتنا ببينات وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك او نو منگا پریخدون کی خبر مددگاران آلهتنا خبر مددگاران دا زمون مددگاران دی دا زمون حاجت روحان دی منگا دا پریدو دیلتا من تراغلے قالوا اجئت يا هود ما جئتنا ببينات وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك نیو منگا پریخدون کی خبر مددگاران سپادوینا دو جنا وما نحن لك بمؤمنین نیو منگا سپا تصدیق کون کی اگر هود علیہ السلام یا رہی ان نقول الا تراکا بعد آلهتنا بسوء منگا نور سنوائیو مگر برسی تاتا باز علیہ زمانگا پا بدائی حرامی بے قضا عرب آگا وقتی ہوئی چکل تکلیف ہوتا ورسی و دی وجہ تکلیف راگے دو دی مطلب داو ان نقول الا تراکا بعض آلیاتنا بسوء نوائیو منگا تاتا مگر برسی تاتا باز علیہ زمانگا پا بدائی واہودا مکوا ٹکر بدل در کی نقصان بدل در رسی او سوئی مکوا کٹ بدل باندی واری اپا گاڑو لکلی شاتا اپا ٹرکونو لکلی نچر ملنگانو اپا ٹرک باندی شاتا یو شابر جوڑا کری یو ملنگی جوڑ کری لولو سری غاڑی تیارونا چولی زنزیر سنباتا خلق زنزیر چی زنزیر وطا چولی اپلاس کی لوگ راغسته یو اولان دی وطا لکلی نچر ملنگان دی ملنگ دا غبر کرو نچیڑی پا من سا چاٹا
نچیر ملنگان مچیرا وما نحنو بتاری ان نقول الا تراکا بعض آلیاتنا بسوء منگا نور سے نوائیو مگر برسی گیتا تا بعض آلیات منگا ببادائے وٹکر ورن لرکی نقصان میں ارددر و سیئ ہود اللہ دے رحمتو میں باغی باندیو لیگی یواز بیدارو اگر تسوئی قال انی اشہد اللہ واشہدو انی بریء مما تشرکون حود علیہ السلام وی زرگواکم اللہ اور تاسم گوا شیئ زبیزار ما داغنا ستاس شرکان کوئی دا اللہ سرا من دونی او بغیر دا اللہ نے را مدد کوئی فکیدونی جمیعان ثم لا تنظرون او زمان مربند وسکی ٹول را جمع شئی اور ٹول رائی ووٹ وجنو اور ٹول سلاو گئی اور ظلمہ مر گئی نرمری اور نرتو بھی پاتی کی گئی اور دلمری دلتو بھی پاتی کی گئی فکیدونی جمیعان ثم لا تنظرون تدبیر گئی زمان مرد ٹول اور مالا محلت مرائے کوئی انی توکلتو علی اللہ ربی و ربکم ما من دابت اللہ و آخذ بناسیتها ان ربی علی صراط مستقیم یقیناً رب زمان پلارنی غباندی ٹول زمان مربندو بستو کئی پریدہ پر توحید مرخینا دا اللہ پر توحید باندے چرا اللہ توحید بیانوں پر دے مرخینا فکیدونی جمیعان ثم لا تنظرون واہ دا نرانو مسئلہ وا دا نرانو کدیا الہو حاجت روا بغیر دا اللہ نبل سوک نشتا پا دی جگہ روا شلم سپارہ گو رئی سورہ نمل شلم سپارہ المخ امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم ان تنبتوا شجرها أإله مع الله تکور تلالی بابا تا مسئلہ کے نتبو اتوائی بابا کے نا رازہ دن زمانہ شل نشوا رازہ ننی شل کرو نتبو بابا تا مسئلہ شروع کے بابا سوٹ دے چھ پیدا کری اسمان نو زبکے سوٹ دے چھ ورائید برن باران زر کنی بدے باری چھ تر تازہ تاسو لا اختیار نیچے چیزر بنا کئیونا الہم اللہ آشتے بل الہ بلحاجت پورا کون کے سردا اللہ نا مدے وہی بچے دھانپور خلق چی بابا گان اللہ روان دی نواتوا بل ہم قوم یادنون بل گدایا قوم دے دا اللہ سرن نور برابر ایو بلن قوم یادنون بلکہ دایا قوم دے دا اللہ سر نور برابر ایو تو دو مرال بہتا بیا سبق آئے نور پسی امن جال الارض قرارا وجال خلال انہارا وجال لا رواسیا وجال بین البحر حاجزا وسوک دے چزم کے برقرار گردو لدا پمیند دی کے بدرائی روانی کری دی ولی روانی کری دی وجال لا رواسیا ومخامخ گورا غرونی پیدا کری دی وجال بین البحرین حاجزا دریابون مینس کے پردی راوسی دی الہم اللہ آشتے بلاج سرکم کے سردا اللہ نا دیمون بچے یا سور عزیز تیرو کلو اسرالی او دو ظلم ملیانو رد کے انہا مٹکنی دل پوئی دل اتبو اتسوائے بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دلنگان پوئی پا قرآن بابا دل قرآن خبر نو
بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دینان پوئی پا قرآن تو دوی مرا سبق دیوئے دری مرا شوا پاپارا بیا سبق وائیو اما یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الارض نہیں تو آدھا جس پریشان کلچا غرا مدد کئی او نرم کی تکلیف وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ او گردئی تاسو جانشین بزمکا کی دیو بلا خلفاء الارض اے الہم اللہ بل الہ سرد اللہ نا اے الہم اللہ ندے گوئی بچے داربون ملیان چی دی پیران دی ملیان دی اپن زادہ سیب دے زادہ حق سیب دے کئی نہیں پوئی گی نتبسر آئے قلیلا ما تذکرون ودیر لگ دی پدنو کی لگ دی پاندہ وستون کی سامر میرا سبق چھو امن یادیکم فی ظلمات البر والبحر ومن یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمت سوک دے چاگلار سمئی پہ تیارے روچے دریاب کی سوک در دلار سمئی پہ تیارے روچے دریاب کی سوک در دلار سمئی پہ تیارے روچے دریاب کی سوک لار سمئی وَمَنْ يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ اور سوک بعدون رالی مخد رحمتنا اے الہم اللہ آشتے بل الہ سرد اللہ نا دے وہی بچے دا ٹول چوچی دا مددگاران دی نورترا تعالی اللہ عما یشرکون اچھت اللہ داغنا چدئی سدار گئی دا اللہ سرا تعالی اللہ عما یشرکون اچھت اللہ داغسنا چدئی سدار گئی دا اللہ سرا اللہ سارے بلسو کی صدار گردولی دیئے ورپسی پینزم عرض رالا بابا آزمین بیا سبقوائی چپن پینی کو پینزم عرض رالا متبوائی امن یبدو الخلق ثم یعیدو ومن یرزقکم من السماء والارض اے الہم اللہ آشتے بلیلہ سرد اللہ نے خبرین نخواہ اے الہم اللہ اشتے بلیلہ سرد اللہ نا اشتے بلیلہ قل ہاتو برحانکم دیوے ورگا ملیان در بسر آوالو ملیان برا جمع کی پیران برا جمع کی وطبعائے ہاتو برحانکم ان کنتم صادقین تاسوزن اے الہم اللہ وشکر آلگا اے الہم اللہ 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 سوزلے ہوئی پینزر پان پیرو نورتوا قل ہاتو برحانکم ان کنتم صادقین ورطوا راڑ استاسو دلیل راڑ دلیل کدر سرائیو ہاتو برحانکم ان کنتم صادقین راڑی دلیل استاسو کئی تاسو رشتینی جگر دولو یاد کیا چموحیدین ہوئے اعلان او حاجت روا یو دے مشرکین ہوئے نا حاجت سرکو لوالا نور مشتے داد بادو ذمہ دار دے داد سرحودی و داد زیادی اچھا بھئی یہ دیکھ بلا کنشی کولے خمانگا دتا وائیو دے زمانگا سوال اللہ تا پیش گئی مدد سوال اللہ کتا نغور زئی دا نیازولی دا اللہ اور دن سوال کتا نغور زئی لگا سورہ یونس اطلاسم آیاتو گو رئی یونس نسی بارہ سورہ یونس آیت نمبر 18 وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ دائی عبادت کے بغیر دا اللہ نا دا غصر چنر دائلہ ٹکر
ورکول شي نقصان ورکول شي او نو له فائدہ ورکول شي بیا ولې را مدد کوي ويقولون هؤلاء شفاعنا عند الله او دی وی دا کسان منگا شفارسیان دی اللہ سرا منگا دی توایو او دی زمنگ اللہ تا سوال پیش کئی دا زمنگ پارا شفارسیان دی دی زمنگ سوال اللہ تا پیش کئی منگ دی توایو دی زمنگ سوال اللہ تا پیش کئی دا دی عقیدہ ولی اللہ نے خبر سو دون سبحانا پاک دے اللہ دے صدارنا او درم وتعالى عما يشركون او چد اللہ داغنا چدئی صدار گئی اللہ سرب السوک وتعالى عما يشركون شرک ستاوئے شرک دیتا ہوئے چدئی دا زمان پار شفارس گئی اللہ تا دا زمان پار شفارسیان دی مدنگی تے شرک ہوئے دا زمین پارا شفا دا وسیلہ لزما وسیلہ من منو وسیلہ ستا عمل نیک عمل لے اور لما انشاءاللہ سورہ مائدہ یا بنی اسرائیل کی تفصیل کو ذکر دا وسیلی ذکر راشی خود دا وسیلہ دے نما چیزا بابا تا وما بابا بخدا تا وی زما خدا سروانا ستاور سروانا جیتی ویتا بخبلا نوائن ويقولون هؤلاء شفاعنا عند الله دارنگی سورہ زمر دروشتم سپارہ درم آیات اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ فَاعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ أَلَا لِلَّهِ الدِّينُ الْخَالِصُ خبردار اللہ لئے دین خالص والذین اتخذوا من دونه اولیاء آغا کسان چلونی والبیدا اللہ نا نور مددگاران ما نعبدهم الا لیقربونا الاللہ زلفا وغیوی منگا دی عبادت نکو مگر دیر پارا چی نزدیک من اللہ کا درجہ کی ابن جریر مانا کئی ما نعبدهم الا لیقربونا الاللہ زلفا اے منزلتا و درجتا ولیشفعو لنا فی حاجاتنا چی زمن پارا زمن پا حاجتنو کی شفارسو کی دا اولیاء دی نیکان بنیان دی من دی توائی و دی زمن سوال اللہ تا پیش کئی دا زمن پارا وسیلی دی ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفا إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار واه ده قرآن فتير سورة چاہے دا زمن پار شفارسیان دی منگا دی توائیو دی اللہ توئی اللہ وی دغ درو جندے دغ کفار دے ان اللہ لا یادی من ہوا کاذب کفار اللہ توفیق نور کئی آغا چالا چلوی درو جن منکر کافر دا جگڑا پا دیوا پا دیو نوا چا خالق علی اللہ نمانا راضی کے اللہ نے ونما مخیوئے علامہ ابن قیم ویئے چھ خالق و غیبون مانا چھ اللہ دے ایاتون میں خالق مانا راضی کے مانا مدبر مانا خدا نمانو چھ حاجتون آواز اللہ کو روکے نہ نورم شتے جگڑ پولوحیت کے وقت چھ الہ او حاجت روا بغیر دا اللہ نبرسو ہم شتے یا پخبلا یا دی راو لگی نو دی زمن پارا اللہ تا شفارس کئی اللہ قبلی دی سوال اللہ کتا نگوزی حسین دقا کی دوا سورہ یاسین اگو رئی دروشتم سپارا صاحب یاسین راغل رے او بدی مسئلے شہید کرے سورہ یاسین دروشتم سپارا صاحب یاسین راغل میدان کے دو دغوئی وما لی آلہ
اعبد الذي فطرني واليه ترجعون. سدي مالا چې زه عبادت نکوم د هغه ذات چې زه پیدا کړم او ته به واپس کشئ. اتخذ من دونه آلهة آیا ونیوما بید اللہ نا نور حاجت سر کولو آلا نور حاجت پورا کولو آلا. ایردن الرحمن بذرن کہ ارادو کی مہربان بادشاہ دلگن دا تکلیف ذرن نکرہ رالا از غیر علامات کی درد را باندراولی بیماری را باندراولی نپتوار رد کئی لا تغنی شفاعتهم شیئا فائدہ نشنا کولے کدئی سفارس شے کدئی مان سفارسونا گئی فائدہ نشنا کولے. ولا ينقذون اور نشی خلاصونے سوک نمیشی خلاصونے نہ شفارس فائدہ را کئی اور نمی دے اخلاصونے شی انی اذن لفی ضلال مبین راہ میدان مرک کی اڈار دے اور انی اذن لفی ضلال مبین کسد دا کی دو ساتم زبدہ وقت کی گمراہ اختیارہ کے شما انی آمنتو بربکم فاسمعون. ستاسو پر ابنی ایمان راوڑے دے دما خبر راوڑے یا استازانو توئی ستاسو پر ابنی ایمان راوڑے دے راوڑے دما خبرہ یا قوم توئی ستاسو پر ابنی ایمان راوڑے دے دما خبرہ امانی سما پا مانا راوڑے دو امراضی دے منلو امراضی اوی خط توئی مر گرے اور گتو شروع شو آن فان کے زمیدار پکارو کی نم شو شہید شو وہ جو شہید شو قیل ادخل الجنہ قیل ادخل الجنہ قیل سلد مجھول ارارا کل فائلہ ذفکی وجہ تعمیمنا اللہ سے عجونے نوگرو عمرے میں کرے سکیرہ تمہیں نوگرو چلے توحید والورا قیل ادخل الجنہ اللہ نرز جنتا اسمانو کی چلے شوئے وز جنتا اسمانو کی چلے شوئے ز جنتا دنیا اجرہ کیدا. قیل ادخل الجنہ قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. علم گرو چلوالا قالا یا لیت قومی یعلمون ہائے ہائے کہ زمان قوم پوئے دے پخواندانا مسئلے چیزت اللہ بخلما وجعلنی من المکرمین. اور زید کرامت والا نکلم کرامت دانا قرآن سر ثابت دے تو گھٹو نیشتر شہید چھے دے بوئی کرامت بنی کرنا ٹکٹرین نیسر. قیل ادخل الجنہ قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. اور زید کرامت والا نکرما خدا اللہ غیرت تورا یو زمیدار شہید کرے خو اللہ دا طول قوم نے بدل دا یو آوستا اللہ نے بدلی ہوگی تے اللہ تا پریدا تو دیا گویا لیوانے میں کی بد حال بنیا. وما انزلنا على قومه من بعد من جند من السماء وما كنا منزلين ان كانت الله صيحة واحدة فإذا هم خامدون. یو چگا پیوالو شو دول سار پراتو دیوم واحد بیزتی کڑیا چاچ دا حق پرستو بیزتی کڑیا اللہ غلی ونی کڑی دی دا غلی انجان مخلوق تخود لے چاچ دا حق پرستو بیزتی کڑیا. یو زمیدار جگڑا بدیوہ چھے اللہ و حاجت روا یاو دے بغیر دا اللہ و بل حاجت سرکولو والا نشتے. دنونی سبق کے منگا داوے چکلت یو آیات کے سوچ کے تباگوری چی خطاب دی چا سر گئی نپسالوں و ڈالو کے دیوے سر بگئی یا مومن یا مشرک یا لکتاب یا منافق. کہ مشرک سر خطاب کئی مشرک سوکو مشرکین سوکو داغی ساکی دیا نوغا منگا ذکر کرا خالق اللہ منا رازق اللہ منا مدبر اللہ منا دغاتو کارنو کون کے اللہ منا و الہ حاجت روائی نور
چې حاجتونه نور هم پوره کوي یا خپله یا دی سوال کوي زمونږ دپاره الله ته او الله د دی سوال قطع نه ګرځوي سبا به انشاءالله د مشرکینو اقسام او د شرک اقسام بیانو